बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स। नन زموږ سره د 6 ساينس اتم نمبر ویډیو لیکچر کلاس دی. تاسو ټول واړه خپل د 6 ساينس بوکس راوالئ او پیج نمبر 6 کولاو کوي. په ویډیو لیکچر نمبر 7 کې موږ خبره د اپریټس ان لیبارټری باره کې کړې وه. اوزار په لیبارټری کې په هاي لیبارټری کوم چې مونږه څه کوو تجربې کوو. نو زموږ سره مونږه څه اوزار ویلو چې مونږه په لیبارټری کې دا استعمالو او د هغې هغه یوز استعمالات مونږه ویلو چې دا کارونه د دې په لیبارټری کې دي. نن زموږ سره کوم ټاپک دی هغه سره مایکروسکوپ. مایکروسکوپ مونږه هر هغه انسټرومنټ آلې ته ویلی شو په کوم باندې چې مونږه یو وړوکی شی څه کړو غټ کړو. نو بنیادی مقصد دا مایکروسکوپ دا دی چې موږ په وړوکی شی څه کړو غټ کړو، کوم چې موږ په سترګو باندې نشو لیدی. دغې آلې ته بیا موږ څه مایکروسکوپ ویلی شو. دا اپټیکل یا لایټ مایکروسکوپ چې کوم دی کوم چې موږ په سترګو یا د رڼا په مدد سره پې لیده کولی شو. دا زموږ سره فسټ ټایم انوینټ کړی ایجاد کړی زموږ سره په 1676 کې لیون هوکو یو ساینسدان و چې هغه هم سره څه کړی دا انوینټ کړی ایجاد کړی و. اوس راځو موسټ کامنلی یوز اپریټس ان بایولوژیکل لیب. په یو بایولوژیکل لیب کې په یو حیاتیاتي لیبارټرۍ کې په کوم کې چې موږ ژوندي څیزونو باره کې څه کوو سټډي کوو. نو په هغې کې د ټول نه عام زیاتر استعمالېدونکی کوم اوزار چې دی هغه سره مایکروسکوپ دی. بیا څه وایي بیسک پرپز ټو انلارج سمال آبجیکټس. بنیادی مقصد د مایکروسکوپ دا دی چې موږ پې غټ کړو واړه واړه څیزونه which can't be seen with naked eye چې موږ یې په عامو سترګو نشو لیدی، په ننګي آنکھ کې موږ نشو لیدی. بیا څه وایي invention is based upon facts that glass bends light. د دې را ایجاد چې و د دې بنیاد په دې حقیقت باندې و چې زموږ سره شیشه رڼا څه کوي جوکاو کوي یا راکږوي. نو زموږ سره دا مایکروسکوپ دا ایجاد چې و د دې بنیاد په دې حقیقت سره ایښودی شوی و چې زموږ سره په شیشې باندې چې کله رڼا ولګي نو هغه څه کېږي جوکاو کېږي یا راکږېږي. نو بیا څه وایي first century Roman discovered په اولنۍ سنچرۍ کې زموږ سره رومنیانو دا څه کړه دریافت کړه objects appear larger in lenses چې څیزونه موږ ته ظاهر کېږي appear ښکاره کېږي غټ په څه کې په لینزز کې. کله چې موږ په لینزز کې یو شي ته وګورو نو زموږ سره موږ ته د هغې دا نرمه څیز نه څه غټ ښکاره کېږي. نو دغې لینزز ته بیا د رومنز والا میګنیفایرز وې. میګنیفایرز موږ هر هغې شیشې ته ویلی شو په کوم کې چې موږ ته یو شی غټ ښکاري. نو رومنیانو د لینزز ته بیا څه میګنیفایرز نوم ورکړو. بیا د زموږ سره کامن ټایپ از اپټیکل آر لایټ مایکروسکوپ. کم عام مایکروسکوپ چې دی کوم چې موږ زیاتر استعمالوو هغه زموږ سره اپټیکل کوم چې موږ په سترګو په مدد سره به لیده کوو آر لایټ مایکروسکوپ دی یا په رڼا په مدد سره پې لیده کوو دا زموږ سره اپټیکل یا لایټ مایکروسکوپ دی. بیا څه وایي سمپل کنسسټینګ آف سنګل لینز. کم ساده یا عام مایکروسکوپ چې دی په هغې کې زموږ سره مشتمل څه یو لینز صرف په یو لینز باندې څه مشتمل او بل نه سره کوم دی بټ کمپاؤنډ هیو ملټیپل لینزز. لیکن کمپاؤنډ کم مایکروسکوپ چې دی په هغې کې څه ډېر لینزز څه موجود دي. نو زموږ سره مایکروسکوپ زموږ سره دوه قسمه دي زموږ سره موږ چې کوم استعمالوو عام طور. یو سمپل مایکروسکوپ دی په کوم کې چې څه صرف یو لینز وي او بل دی کمپاؤنډ مایکروسکوپ په کوم کې چې زموږ سره څه ډېر لینزز موجود دي. بیا دی ډیفیکلټ ورډز مشکل الفاظ. کامنلی موږ ویلی شو عام طور پر بایولوژیکل موږ ویلی شو حیاتیاتي د ژوندي څیزونو په باره کې چې موږ سټډي کوو دې ته موږ بایولوژیکل ویلی شو. بل دی پرپز
پرپز موږ ویلی شو مقصد ته. بل دی نیکډ آی، عینک کې بغیر کې آنک. زموږ سره د سترګو نه بغیر د چشمو نه بغیر چې کوم سترګه دی ته موږ سره نیکډ آی ویلی شو، ننګي آنک. بل دی فیکټ، فیکټ موږ ویلی شو حقیقت ته. بینډ موږ ویلی شو جوک نه راکږېده. اپیر موږ ویلی شو ظاهر ښکاره کېده. میګنیفایرز موږ ویلی شو بڑا کرکې دکانې والا شیشه، غټ ښکاره کوونکې شیشه. یو شی به موږ ته څه غټ ښکاره کېږي، هغه شیشه ته موږ څه میګنیفایرز ویلی شو. اوس راځو په پیج نمبر 6 خپل لیکچر ته چې کوم دی مایکروسکوپ. وایي د موسٹ کامنلی زیاتر عام طور پر used apparatus استعمالیدونکې اوزار in a biological lab په یو حیاتي لیبارټرۍ کې as a microscope سره مایکروسکوپ دی. وایي زیاتر عام استعمالیدونکې کم اوزار چې په بایولوژیکل لیب کې دی هغه هم سره مایکروسکوپ دی. وایي د بیسیک پرپز بنیادي مقصد چې دی of a microscope د یو مایکروسکوپ is to enlarge the image of small object چې موږ پې غټ کو تصویر د یو وړوکي شي that cannot be seen with the naked eye کم چې موږ په عام سترګو باندې نشو لیدی، په ننګي آنکې موږ نشو لیدی د چشمو نه بغیر. بل دی زم سره بیا څه وایي. وایي the invention of the microscope is based upon the fact دا ایجاد چې دی د مایکروسکوپ دا زم سره بنیاد یخوده شو په یو حقیقت باندې that glass bends light چې شیشه زم سره رڼا څه کوي جوکاو کوي یا راکږوي. کله چې په شیشې باندې رڼا ولګي نو دا څه شي کږه شي. نو زم سره د دې مایکروسکوپ د ایجاد په دې حقیقت باندې بنیاد یخوده شو چې په شیشې د لاسه رڼا څه کېږي جوکاو کېږي. بیا څه وایي. During the first century په اولنۍ سنچرۍ کې the Romans discovered that objects appear larger under lenses. رومانیانو دا خبره دریاب کړه چې څیزونه موږ ته غټ ښکاري په لینزز په مدد سره. کله چې موږ یو شي ته په لینز په مدد سره وګورو او هغه موږ ته بیا څه د هغې تصویر موږ ته څه غټ ښکاري. they called these lenses magnifiers. د رومانیانو بیا د لینزز ته بیا څه ووایي میګنیفایرز ووایي. هغه شیشه په کوم باندې چې موږ یو شی غټوي دغه شیشې ته موږ څه میګنیفایرز ویلی شو. بیا څه وایي. the most common type of microscope is the optical or light microscope. زیات عام طور کم مایکروسکوپ چې موږ استعمالو هغه زم سره آپټیکل کم چې موږ په سترګو باندې لیده کولی شو آر لایټ مایکروسکوپ دی یا په رڼا په مدد سره په کم مایکروسکوپ موږ لیده کولی شو دغه لایټ مایکروسکوپ دی. نو زم سره عام کم زیاتر مایکروسکوپ چې موږ استعمالو هغه زم سره آپټیکل مایکروسکوپ دی یا لایټ مایکروسکوپ دی. it can be simple دا زم سره څه وایي ساده هم وي. consisting of single lens چې شاملي پکې صرف یو لینز or compound یا زم سره صحیح compound وي consisting of multiple lenses چې مشتملي پې مختلف یا ډیر لینزز مختلف نو خو ډیر لینزز. نو زم سره وایي دا مایکروسکوپ سمپل مایکروسکوپ هم کېدای شي په کوم کې چې صرف یو لینز موجودي یا او زم سره کمپاوند مایکروسکوپ هم کېدای شي په کوم کې چې زم سره ډیر لینزز صحیح موجودي. د دې نه بعد بیا څه وایي. ډیو نو وایي تاسو ته پته ده the earliest microscope مخکینی کم د ټول نه مایکروسکوپ چې دی were used to study small objects استعمالیده به چې موږ په سټډي وکړو دا وړو حشراتو insects کیړې مکوړې چې ورته موږ ویلی شو. that's why دې وجې نه they are called plea glasses. دې ته ځکه د دې پلی دا زم سره پلی دی پلی ګلاسز ورته ویلی شو دا د وړوکي پلی چشمې ورته ویلی شي په هغه وخت کې مخکې. دا زم سره نننی ویډیو لیکچر کلاس و تاسو ټولو وړو ته خواست